کسرگندوی تاسو کلمی توحید لرا چتا وجنی و توتا لسریا نرمری و نرطوبی پاتی کی گیا دلمری دلتوبی پاتی کی مسئلہ وزا پتون دا مرد دلاسا او تا بیاو مسئلہ توحید بیانے ان تبدو خیران کسرگندوی تاسو مسئلہ توحید یا پتوئی دیلا پس رکے یا مخارود کلمه دا شرکنا چنوام کلمه دا شرک فإن اللہ کان عفوا قدیرا یکن اللہ دے عفا کونگی و قدرت والا اگر عفوا قدیرا نیوئی پتا پزور شرک ہوئی ان اللہ کان عفوا یعنی عفوا لکا اللہ عفا کونگی تاتا قدیرا علا دوئکا قدرت والا ستا دشمن با کمزور کی او تا بزورور کی صحابی نیزا لگی دلے او داول سینی نویدی داری وی او آغا خبل وینی رالی او پخبل مخراخ کی او آغا آواز کئی فستو رب الكعبہ زکامیاب شما زما دی خانقابی پرد قسمی زکامیاب شما زما دی خانقابی پرد قسمی کلک خلقم اللہ پیدا کری کان ربک لم یخلق لخشیتی سوا مومن جمیع ناس انسانا ستا رب دا سے خلق پیدا کرو تا دوی گند دین سواد انسانان نو دا اللہ دیارے ان الذین یکفرون باللہ یقیناً کسان چه کفر گپا اللہ او پیغمبرانو دا اللہ ایراتا کہتے یو چه بیرتن راولی بمین دا اللہ او دا انبیاءو کے بیرتن راولی بمین دا اللہ او دا انبیاءو کے چه قرآن منم او پیغمبر منم پر لکا پرویزیانو ویقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض آوازی منو بازی و انکار کو دبازنا ارادا کئی دی چونیو بمیند دی کلاب دا کساب جیم دی کافران دی پرشتیا چه قرآن منم او حدیث پا کئی چارا اسی دی وی حدیث نمانما بخاری پا کئی چارا اسی و حدیث پا کئی چارا اسی اولائکا امول کافرون حقا دا کساب ام دی کافران دی پرشتیا وَاَتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُحِينًا او تیار کرے منگا کافران اللہ عذاب سبکا ان کے آگا صاحب چلے ایمان راڑ پا اللہ او پا انبیاء علیہ السلام وَلَمْ يُفَرِّقُوا بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ او بیرتنے انکا پمیان دے او تنکے دو دینا دا آگا صاحب جی عزر دے چور بکی دی درہ جنہ دو دیئے او دی اللہ بخونگی مہربان یسالو کا اہل الكتاب اور زواجر ورکی یہودو تا او دا بیائی آیت نمبر 161 یسالو کا اہل الكتاب وارستانا اہل کتاب چراو لگلشی پا دی بانی او کتاب دی برانا دیوی زمرا من باتمان لیوی من تا دی اللہ پخپلا ہوئی کنا چتا زما پیغمبر دے مارا لی گلے من تا دی او کتاب راولی گی او خط راولی گی آئی کلی ہوئی چتا پیغمبر دے من بتاؤ منو وارستان آلی کتاب جراولی گلے شی بدائی باندے او کتاب دے برانا وپکی گا ما دی بکی دا اعتراضونا فقط سالو موسیٰ اکبر من ذالک تاکی سرا سوال کرو دید موسیٰ علیہ السلام نے روئے دینا تا کوئی خط دے اللہ راو دیگی ہم تاوئی چدا پیغمبر رشتہ دے موسیٰ علیہ السلام تیوی فقالو نویدیرن اللہ جارتان اخیمنگتا اللہ سامرا مخامخ نونیو دیدر چلی پسند ظلم دیدائی بیاونیو دیس خیدر اب خدای توب پس نتلو دا موسیٰ پس داغینا چرال دی دلائل نوافاق منگل دینا
او ورکڑے منگا موسیٰ علیہ السلام لموجزہ خارا ورفعنا فوقهم الطور او پور تکڑے منگا دپاس ددائی کوئی تور پسبب دے ماتولو ددائی وادو لرا چوادی مات اکڑے اللہ پہ غر روچت کرے منی کراوی بغندر باندی دا اقراوا فی الاحکام پزور مسلمانو نشتا خو پزور پی احکام منل شتے چه پزور کافر نشی مسلمانو لئی خو چه مسلمان چه بیا با احکام منی پزور بی منی بیا حاکم با اللہ سزا ورگئی احکام منل پی پزور دی موز نکئی پزور بی کئی زکاة نور گئی پزور بی تیلی پزور مسلمانون نشتے چه مسلمان دے بیا با احکام منی وَقُلْنَا لَهُمُ ادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا اویلی منگا دیتا دن شئی دروازی جمعہ فتابدار آئے اویلی منگا دیتا زیادے منگوی پرد خالی کے اوستیا منگا دینا واتا مضبوطا پسبب دما طولو ددائی وادو لرا پسبب د کفر دیباتون دا اللہ پسبب د وجلو ددائی انبیاء لبی جرما انبیاء علیہ السلام وجلو حدیث کے راضی بنی اسرائیلو لا دکانو نو کلاو شوی سار وقتیو او دولس انبیاء علیہ السلام وجلیو چیو با اللہ راولے گا اغب شہید کو نو اللہ با بل راولے گا نو اغب شہید کو نو اللہ با بل راولے گا نو اغب شہید کو پختانو ما غزار بنی اسرائیل لی رب دیو دو چوی دی باق کا پزدی وَقَوْلِهِمْ قُلُوبُنَا غُلْفُونَا پسبب دینا دیدائی زونا زمانگا ڈک دیدے لمنا یا پسبب دینا دی چیزونا زمانگا پردو کی دی بل تو با اللہ والیہا بکفرہم بلکہ مور والدے اللہ پتیز ہو پسبب دی کفر دیدائی ایمان نواری دی مگر لگا زمانا اللہ قلیلا مگر لگا زمانا یا اللہ قلیلا مگر لگو احکامو باندے یا اللہ قلیلا مگر لگ کسان محکمہ دریوارا معنی تفصیلاً کروے وَبِ کفرہم او بسبب دے کفر ددائی او بسبب دے ناد دے بحرد مریم باندے بہتان نگینا بدنام لویا وَقَوْلِهِمْ او بسبب دے ناد دے چمنگا وجل مسیح عیسیٰ ابن مریم چستاز دا اللہ دے او ندے وجل دی اغلرانی بسولائی کرو ولیکن شبی علاؤنے لیکن استباشو دیلا دیلال عیسیٰ علیہ السلام بس مرگلا نچرال عیسیٰ علیہ السلام وجہ او اگر نیاز کے راگیر کو نو اللہ اگر اچت کو اگر اچت شو او ددائی یو مردلی شکل اللہ دی عیسیٰ علیہ السلام پشان کو نو اگر راونی ہو نو چه اگر وجه اگر چوی والی زستاسو مرگلی ما او دیوی نا اگر مرگ چرستوی زانوش میر یو مرگلی پکنو اشتباه پرالا چه دامنگا عیسیٰ علیہ السلام وجه او قدامنگا اخبر مرگلی وجه لی زمن دی علاقہ کی پخوا بخلق للو حضروتا حضرو انسین نا پورے چچ کی خار دے آزمانہ کے سوابا ادا دور بازارون نو چاچی رسودام ادا غٹا کولا حضروتا مطلب ساوی فی اغسطل نو دا گندل و میلی تا مطلب اسن دا گندل میلی حضرو تا مطلب زمان نکچو نو آغا با حضرو تا تماکو رل دا زمان دا کلی او خانو عباس خان نمیو او زمان نکو دا دوارا پاکنوانو مرگرو دل دا تماکو آغستل او بیا بے حضرو تا ورل خرسلا آنتی که بے ورکول یو ذات لل دای دا مازیگر موسکو گشتای علوی زی ساری دین سماتی روان شو
چې دریاب میاشته شوه کشته مې هغه ډوبه شوه او د هغه زمانې او غزلو وی بیړۍ د هند و بلا وه په دې د پاک الله رضا وه او داسې یو غزلو او زما نیکه او خان دا بچ شو نو دی بدلل او زما نیکه به د ورځې یو شان څادر و د شپې به بل شان څادر و نو کاروباري سړی نو خلک بدلل هلته سودا ده نو زمونږ د دې علاقې یو سړی ګوندلو میلې ته لاړ ځان له څاروي اغوسته څاروي غویې خوښ نه شو پیسې ورڅخه وې واپس را روان شو ناوخته شپې نو چې هغه سوچ وکړه چې اوس د سیند غاړې لازم بیړۍ کشته درانه پورې شوي شپه وایي بیا به څه کوم نو پورې یو ملګری وي چې هغه سره به شپه وکړم دی چې هغه سره پاتې شو ډوډۍ موډۍ وخوړه نو هغه ته تپوس وکړه ویې دغسې راغلم غویې مې اغوسته خو خوښ مې نه شو هغه سوچ وکړه چې ده څخه به پیسې صلاح سوچ وکړه چې اسم چاته پته نشته چې ما څخه شپه ده د شپې به یې مړ کړم او پیسې به ترې والم هغه کور کې صلاح کوله او دله په ډوډۍ کې کټه چولې دی او ډوډۍ ور د بهر نه بند دی ځکه د هغه سړي زیې اوبه خورله تللی نو د بهر نه یې تالا چولې وه او چابي هغه څخه وه چې هر وخت راځم ور به کولاو کړم دی په ډوډۍ کې په کټ کې اوده شو او هغه یې صلاح کوي چې دی به ووجنو کون به ولو که نو خښ به کړو پیسې به ترې نه والو ده چې واورېدل چې ورله لاړ ور د بهر نه بند دی بله لار نشته دې کور کې یو ونه وه توتو ده سوچ کړی دی چې راشه دې توت ته وخېږه نو که دی در پسې راخېږي نو چغې به ووایي نو ګاونډیان خو به راشي که نه دی زر زر توت ته ختلی دی بره په توت کې ناست دی کټ خالي پاتې شوی دی د دې سړي د دې چچ واله سړي زوی چې اوبه خوار کړی دی راغلی ستړی ستومانه دی چې څنګه یې تاله کولاو کړې ده ور یې کولاو کړې په ډوډۍ کې کټ پروت دی ښه برابر ا دې بس هم ستړی بنده خو چې ډډه مې ووالې نو جو راغی نو کټ موندې او په کټ کې پرېوته سملاس چې سملاس دغه کور کې پلار انو وروڼه د شپې راپاڅېدل چربان کې چاړه یې خط یې راکړه او چې راغلل دی وده دی ا دې په مرای والا چاړه راښکله خپل ځي یې حلال کړو چې بالښت لاندې لاسو پیسې نشته جیبونه یې وکتل پیسې نشته وی لاټین راړئ چې لاټین یې راړی ویې کتل خپل ځي یې حلال کړی و اریان شو چې داسې وشو دې کې سهار هم شو چغې چارې پرې یې جوړې کړې زما ځي یې چا حلال کړی زما ځي یې چا حلال کړی کړی ده خو ځان بچ کوي پولیس والا راغله پولیس والا چې راغله هغوی تفتیش کوي خپې کم طرف ته وې سړی کم طرف ته و څنګه پروت و اړولی پروت و که سم پروت و ځکه هغوی خو بیا هر څه کې کاري په غولي کې کټونه واچول پولیس والا ناست دي تپوسونه کوي دا سړی بره توت کې دی ده چې پولیس والا ولید ړی لږ ښه شو د توت ته یې آواز وکړه وی خان زه به درته حال ووایم خو که ما بچ کولی شي خان چې به راوکتل تانیدار لکه ته به توت کې څه کې راکوز شه وی راکوزېږم خو که بچ کولی مې شي هغوی دلته راکوز شه موږ ته حال ووایه چې راکوز شو هغه ورته وی صاحب زما د مرګ بندوبست یې کړی و خو زه الله بچ کړم او خپل زوی یې حلال که ولکن شبه لهم دی زه الله بچ کړم دی خپل زوی حلال که زما پیسو ته چلو زه الله بچ کړم ولکن شبه لهم کله کله داسې وشي دی خو عیسی علیه السلام حلاله او ابنو نو الله وایي
وما قتلوا وما صلبوا ندعو وجل عیسیٰ علیہ السلام نے پسولائی کرے ہو لیکن اشتباشی و پتئیو دو اسم نسوارا دا غید عبادت نکا اغسولائی ہونے دا نیغا لگتا ہے پائی کہ بیاواز چرخائی لیدلیم نا چاہتا آیا اوزم چه اتماو دی زاخیر و پلندان او سڑی راگل بس غلاس کی وا لیدلیم وا حقی ورزقا دی مرگری کن وما قتلوا وما صلبوا ولكن شبه لهم هم علماء فالوامان سرناستو کنا اگر اور سقوا سلائیو وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهَا او یقیننا کسان چه خلاف کرو پدیکے پشاکیو دینا ما لهم من علم الا اتباع جاننا نشتر دیگر پدیبان دلیل مگر تابداری گمان وما قتلوا یقینا او دینو وجل دلار یقینی بلکہ پور تکڑے واللہ دلار دزان سخا او دے اللہ علم حکمت والا بل رفعه اللہ الیہ اللہ اچھت کرے زان سخا وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ دا بِهِ کی ضمیر چا تراجی دے او موتِهِ کی ضمیر چا تراجی دے اول معنی وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ نِشْتَ بَعْضِ أَهْلِ كِتَابُنَا إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ مگر ایمان براری بدی عیسیٰ علیہ السلام قبل موتی مخکد مرگ دی عیسیٰ علیہ السلام یعنی بعد آلی کتاب عیسیٰ علیہ السلام بلا من نئی و باغ ایمان راری عیسیٰ علیہ السلام بیا رازی او ایمان بیا یا مطلب دا دویم وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ نِشْتَ بَعْضِ أَهْلِ كِتَابُنَا مگر ایمان براری بدی عیسیٰ علیہ السلام قبل موتی مخد اخبر مرگنا موتی کی زمین دیا نصرانی تراجی دے دخبر مرگنا مخد ایمان راری درم مانا وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ یہ زمین راجی نبی علیہ السلام تا مگر ایمان براری نبی علیہ السلام مخید مرد نبی علیہ السلام او دا دون زمیرم نبی علیہ السلام تا سلورم مانا نیشت دے بعد دالی کتابنا مگر ایمان براری نبی علیہ السلام مخید اخبر مرگنا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا اپرد قیامت شبدا عیسیٰ علیہ السلام پدائی باند گوا عیسیٰ علیہ السلام با پدائی گوائی کئی چدید خلقو زمان مسئلہ من لیوا او دید خلقو انکار کرو لگا سورہ مائدے آخر گرئی آیت نمبر 117 یوصل واللسمو چی عیسیٰ علیہ السلام ہوئی زد یوصل شپالسم نشورو کم وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ إِن كُنتُ قُلْتُهُ فَقَدْ عَلِمْتَهُ تَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِي وَلَا أَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِكَ إِنَّكَ أَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ ما قلت لهم إلا ما أمرتني به عیسیٰ علیہ السلام کوئی ما خدای تنویلی مگر آیا چھتا ما تا حکم کرو پاگے ان اعبدوا اللہ ربی و ربکم وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم زبدائی گوائم ترسو چلدائی کیوما فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیہم کلچ رضو آغستما
بیاتو نگهبان بدایو عیسیٰ علیہ السلام تاسو زوما ما ته پته ده او چې زه د واغستم بیا ته نظر نیمه خبر نو عیسیٰ علیہ السلام ژوندی دی اسمانونو کې دی هغه عزت نه نیمه خبر ادی وای مړی پویږي د ژوندي په حال پیر سے پویږي د مرید په حال عیسیٰ علیہ السلام ژوندی دی او پته ورته نشته نو هغه به داسې نه بیا وایي چې زه د واغستم بیا ما ته پته نشته زه نیمه خبره ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا پرود قیامت شبا پدیبان گواه پسبب د ظلمنا کسانو چلو یهودیان بنکڑیونو پدیبان پاک سیزونا چلوی لرواو وددوی د ظلم دلاسم پی قهران بنکڑیو وحیلت لهم جغر واو دی لرا اب سبب دمات بندونو دی دلار دا اللہ ندیرولا اب سبب دا وستون دی سود لرا سود کو سود دا پٹول امتونو کی حرامو لگا دی که ظلم دی مظلوم سرا پٹول امتونو کی سود حرامو واخذیم الربا باغستون دی سود اوا لانگی دی منی گریشیو دا آگینا پسبب دی قرآن دی مالو خلق اللہ پا باطل طریقو او تیار کرے منگا کافران لدو دینا عذاب دردناک لیکن راسخون فی العلم لیکن مضبوط پہ علم کے دینا او مومنان ایمان راری باغا چرا لیگل شدتا تا او باغا باندی چرا لیگل شدی مخستانا پابندی که ان کی دید منزو ورکا ان کی ادا که ان کی دید زکاة او ایمان راری پا اللہ پر اللہ خیرات دا کسان جی زردی چور با گمگا دیلا جر لویو انا وحینا ایلیکا منگا وحی اکلتا تا لگا چو وحی کرو منگا نوح علیہ السلام تا پیغمبر پاک تا وحی تا تمندا سے وحی اکلا لگا سمجھ نوح علیہ السلام تا کڑوا دا نوح علیہ السلام اولیات کو دا نوح علیہ السلام نا مخ کے پیغمبران تیر شوی دی آدم علیہ السلام نور نوغیل نیادون دا ذکا چه دا انبیاء سلسلہ دو قسم ہوا یو دا چه اللہ انبیاء را لیگلیو دا پارا دا امر بالمعروف او منکر آغا وقت کی ہونا نو انبیاء با خواگی خبری کولی امر بالمعروف بیکو او من دا منکر نے زکا نکولا چه منکر ہونا دا نوح علیہ السلام دا زمانینا رد منکر شروع شو نو بیا با انبیاء امر بالمعروف و نهی منکر دوارا کول نو نبی علیہ السلام امر بالمعروف و نهی منکر دوارا کول دا دیو جد نوح علیہ السلام دا وحی سر تشبیح ورکا دا وحی دا نبی علیہ السلام امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب توحید کے اول دا آیات روڑ اِنَّا وَحِنَا اِلَيْكَ كَمَا وَحِنَا لَانُو منگا وحی گوتا تا لگا چوائی گڑوا منگا نوح علیہ السلام تا اور نور انبیاء تا رستو دنا اور وحی گڑوا منگا ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب والواد دا غیتا اور عیسیٰ ایوب یونس ہارون و سلیمان علیہ السلام تا وآتینا داود زبورا ورکڑون داود علیہ السلام در زبور دا داود علیہ السلام کتاب ذکر کا زبور داولی زکر دینا یہود انکار کو نو ذکر داوی کتاب ذکر کر ورسولم تک تصصنام علیکہ من قبلو اور نور انبیاء علیہ السلام بیان جمنگا غیلر بتا باندی مخی اور نور دیر انبیاء ری چکلی بیان کری من پتا سمطلب اللہ دیر انبیاء را لے گلیو سا انبیاء علیہ السلام دا غی تذکرہ اللہ کریا لگا قرآن کی تقریباً
د سلیریش انبیاء علیہ السلام تذکرہ تفصیلا کئی سلیریش پنزویشو او د نورو انبیاء تذکرہ اجمالا کړی دا خلق وی 1,40,000 کمو بیش یعنی اللہ تا پتا دا صحیح چه سورہ انبیاء اللہ را لے گلی خوار قوم تے را لے گلو لگا سورہ راد آیت نمبر 7 گورے وہ میات سورہ راد دیار لسمہ سی پارا دیار لسمہ آیات وہ میات وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ إِنَّمَا أَنتَ مُنذِرٌ وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ بِشَكَّ يَرَوْنَكَ استاکار يَرَوْنِي خَلْقُ سُوَى اللَّهُ عَذَابٌ يَرَ وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ او دپارا دار یو قوم یو لار خودنکو وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ دپارا دا ہر یو قوم یو حادیو یو لار خودن کے ہر چاہتا اللہ لار خودن کے را لے گلے دارنگی سورہ ابراہیم نحم آیاتو أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ قَوْمِ نُوحٍ وَعَادٍ وَثَمُودَ وَالَّذِينَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا اللَّهُ نبوئی کی بشمیر دا غیبان دے اللہ اللہ مگر یا اللہ چاہتا پتہ نیچے سورو لا یعلمون الا اللہ نبوئی کی بشمیر دا غیبان دے مگر اللہ اللہ تے پتہ دا شمیر اللہ تا معلوم دے لا یعلمون الا اللہ نبوئی کی دا غیب بشمیر باندے دا غیب حساب الا اللہ مگر اللہ اللہ انبیاء را لے گلی ہوا چاہتا پتہ نشتے چطور سورو 1,40,000 کم و بیش دارنگی سورہ فاتر آیت نمبر 24 سلیشتمو گو رئی نوالتم وئی اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ نو یا امت اللہ خلافیہ نظیر مگر تیر شوئے جائے گی ارہ ان کے ہر چاہتا اللہ یا پیغمبر را لے گلو یہ سو کے دغا سے نگپری ہوئی سبا داو نوئی چا اللہ تا ومنتا پیغمبر را لے گلو نو اللہ چاہتا را لے گلو شمیر معلوم نوے وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا خبر کرے اللہ موسیٰ علیہ السلام سر بخبل اور سر خبر کرے بیا بیا کرے رسولا مبشرین رالی گربا اللہ انبیاء دینی ورکن کی او یر ورکن کی دے پارا جمعیش خلق لرا پا اللہ باند دلیل او بانا پس دلے گلے انبیاءونا سبا داؤنوی چه اللہ منتبه پیغمبر رالی گلے او کنا نمون با تابداری کروا تدا بانے پاتی نشی داو نوی چه اللہ منتظر پیغمبر برا لے گلو من با داغ تابداری کروا زکا بانے خدای لڑیلی ورزی کرا اللہ وی بانا میوالا نپر خدا چه سبا داو نوی چه ما تچانو ویلی او زنا خبر او ما دارنگی سورہ مائدن اللہ سمایات یا اہل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسول بیان کئی تاسوتا پس زمانے انقطاع انبیاء علیہ السلامنا ان تقولوا ما جاءنا من بشر ولا نذیر چه سبا داون وائی چه نوراغل منتاز زیر راکون کے او نیر راکون کے فقط جاءكم بشیر و نذیر فتاثر راہ تاختا بشیر و نذیر پیغمبر میں افراو لے گئے چه سبا داونو آئی چه سوک نورا گلے دغسی سورہ ملک آیت نمبر 8 اتما کلما ارقیا فیا فوجون
سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير کلا چور دولشی دی جہنم کی اڈل جہنمیانو تپوس بگیتنا آخذان چاند جہنم علم یادکم نذیر تاسو تاسو گیرون گی نور آگلے سو پیغمبر نور آگلے ستاس تے مسئلہ بیان کروا سو غالب نور آگلے قالو بلا قد جانا نذیرون ابائی دی ہائے ہائے منتهي يرون كراغله فكذبنا نمغ هدروا جنك وقلنا ما نظر الله من شيء أمنغ الله اسمه إلالي كريمات الدروا كوي تزامنا علم دي وقلنا ما نظر الله من شيء ملائك بولتوي إن أنتم إلا في ضلال كبير نوئی تاسو مگر اولوئے گمراہ کے پراتوئی تاسو تا حق پرس راولی مسئلے بیان کروا تاسو خلاف کرو ان انتم اللہ فی ضلال کبیر نوئی تاسو مگر اولوئے گمراہ کے پراتوئی ذکر راولی کے سبائی بانا پاتی نشی دغسی سورہ طاہا یوسل سلون دیر شمایات ولو أن علمناهم بعذاب من قبله كمن على كريم ديه فعذاب مخدرات بغمبرنا لقالوا نبيعبه ربنا لولا أرسلت إلينا رسولنا الله تعالى نراليك من تبغمبر فنتبع آياتك من قبل أن نزل ونخزى من متعب ذلك الوسطات آياتنا مخکد زل کیتو زمنگا اور مخکد رسوا کیتو زمنگا والله ما پیغمبر راولی گو صدا دلیل بانے پاتی نشی دغسی سورہ بنی اسرائیل پہلا سمایات وما کننا معذبین حتی نبس رسولا نیو منگا سزا ورگون کی تراغی پورے چراولی گو منگا پیغمبر دغسی سورہ قصص وصلوا اختمایات اللہ انبیاء راویگل چه داو نوئی چه اللہ منتلیولی پیغمبر نوالیگل وکان اللہ عزیزا حکیما او دے اللہ غالب حکمت والا لیکن اللہ یشہدو وشہادت اللہ پہ صداقت قرآن کریم لیکن اللہ یشہدو لیکن اللہ بیان کئیو پاگا باند انسرا لی گلے تاتا را لی گلے دیلنا سرد اخبر علمنا او ملائکم بیان کئیو وکفا باللہ شہیدہ کافی دے اللہ گوا یقیننا کسان چی کفرو کا تخفیف او بن شدے الارضا اللہ نا فقط ذلو دلالم بعیدہ تاکی سرد گمراہ شو و گمراہ لربان دے حق نا چه دا قرآن نا لره شو او دا قرآن نا بند شو اللہ ویتے گمراہ شو ان الذین کفروا یکننا کسان چه کفرو کا بیا تخلیف او ظلمیو کا ندے اللہ چه بغنمو کی دیتا او ندے اللہ چه کلیو بخیزیت اللہ مگر اللہ دی جہنم ہمیشہ بھی بدے کے ہمیشہ وکان ذالک اللہ یسیرہ او دیدا پا اللہ باندے آسان چی جہنم بو لزائی کی او دا اللہ با دیر آسان اس اسمات در رسالت یا ایو الناس و خلقو پتا اسمان تاوت پیغمبر پا حکم دا اللہ بالحق پا حق باندے پا حکم دا اللہ پا حکم باندے طرف در ابستا سنا فامنو خیر لکم ایمان راڑی شیبدا ورد تاسو پارا او گتاسو کفر گئیو یقینا اللہ لنا اختیار دے دایا چھ بردیا چخکتا وکان اللہ علیمن حکیما او دے اللہ پویا حکمت والا او زجر ورگئی آل کتاب ہوتا یا اہل کتاب لا تغلو فی دینکم ول کتاب خواندانو زیادے مگئی پہ دین تاسو کے زان دین میں جوڑا ہوئی کتاب والا ہوتا ہوئی
واول کتاب والا په دین کې د ځان نه زیاتې مکو لا تغلو فی دینکم در منصور کې سعودی معنا کوي لا تبتدئوا فی دینکم د ځان نه په دین کې بدعت مه جوړوئ دین هغه چې پیغمبر صحابه کړی نو که پیغمبر او صحابه یو کار کړی نو کوا او کاغی نہیں کرن نبی کے نبی علیہ السلام و صحابہ دا جنازی نا بعد دعا ندا کری دا چرتا نشتا جنازہ اکڑا نبی علیہ السلام بیاوی ایماندار دعا ہو گئی یا صحابہ نا جنازہ با اشوا نبی علیہ السلام اسرو بالدفن اسرو بالجنازہ زرکا کچھت کئی او دفن لیو سی چکالا مڑی خط شو نو بیا والله دعا وکړه بیا نبی علیہ السلام استغفروا لاخیکم فانه الان یسأل اوس بل ورله دعا وغواړي دغه تاسو نه کیږي خدا چرته نشتا چې جنازه وکړه بیا یې دعا وکړي ایماندارو نه بیا دعا نه جنازه کې تا ټپی وي مصری دی دغه دعا وکړه اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبير دا دعا ده کنه ومعلومی دا چې ته په دې دعا پوهېدې نه د دې په مطلب نه پوهېدې دې بزر دعا وکړي لکه دا تر اوسه دعا چاربیتې وي څه دغه دعا وکړه اول درود وي ثنا دې وي بیا دې دعا وي خدای دعا وا سره تکبیر چې دې په دې کې دعا ونه کړه چې کله مړ حق کې نو دا هغه نه بعد ورله بیا دعا وغواړه چې الله دې دغه طاقت ورکړي چې صحیح جوابونه ورکړي هغه نه استغفار وغواړه نو دا نه چې ته هغه نه مخکې اړم شي دعا وکړي یا الکتاب الله تعالی فی دینکم والکتاب خواندانو بدعات مگوی بدین ستاسو کی ذکر کتاب خواندان دا بدعات کئی دا شروع کری دی ولا تقولو علی اللہ الا الحق اموائی پا اللہ مگر مناسب دا اللہ بیشک مسیح عیسیٰ ابن مریم استاذ دا اللہ دے او حکم دا اللہ القاها الى مریم چه بلدلو دیلو مریم تا وروح من او امرو طرف دا اللہ نا فآمنو باللہ ورسوله نیمان رانی پا اللہ پا انبیاء علیہ السلام امو آئی چالی حضمنگر دری دیئے ولا تقولو سلاسا یعنی آلیاتنا سلاسا موہائی سے زمین آجو دوان دری دیئے آئی بھائی یو عیسیٰ علیہ السلام یو مور او یو اللہ دی زمین آجو تو نے پورا کئی مومنان رالو نو آگئی زان لپو زرگونو آلیہ جوڑ کر او دا زمین دا تبی ذمہ دار دے دا دا سرخوگی ذمہ دار دے دا دا زیادی ذمہ دار دے دا دا دی دے دا دا دی دے مسدس کے حالی ہوئی مگر مومنوں پر گشادہ راہی پر اس لشکر شوق سے جس کے چاہیے مومنہ اتلار کلاو دی چاہے بادو کے دیو فخرا ایتا اللہ ادری آلی ہمنی ہوئی ادائی سورہ نیور نبی کو جو چاہے خدا کر دکھائے اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائے دا پیغمبر نفرائی جوڑ کی امامان دا پیغمبر نے مچھت کی شہیدوں سے جا کے مانگے دعائے میزاروں پہ جا کے نظریں چڑھائے شہیدان دعاگانے گواری تو مزاروں باندے نظرونا شادونا داخوری توحید میں کچھ سے نہ توحید میں کچھ سے خلل آئی نہ ایمان بگڑے نہ اسلام جائے دغه اسلام ایمان الله نه هغه درې الیان یوریو نسواران هغه کافر شو
او د ځان له سونی ولي دا د بادو ذمہ دار دی دا د سرغوږي دی دا د زیړی دی دا د تب دی دا د مقدمو دی شاه ولی الله رحمت الله علیه وی ما من بلدة الا ولها آلهة تعبد هیڅ یو کلم نشتا مرګه هغه د الله آلهه جوړ کړی دی چې هغه عبادت کولی شي تیرا کې یو زیارتو نو بل قوم براتاوی زیارت لا دا غی جگڑ رالا دا زیارت چه قوم که دی سر جگڑ رالا نو دی وردوی زمنگا زیارت لبنه رازی بل قوم تیوی زمنگ زیارت لبنه رازی اغیی من بزان لبن جوڑ نو دی منی کرده آنت بل سوگاغلی بنجاری نمو دا بنجاری وی پخوا سندر کی بے سامانی کے اشاعت بیغارو لے خرسو بے بکسو کے آگے قوم تا بنجاری راغلے سامانی خرسو کل استرگی تورکڑے وی غٹو غٹی بنجاری کاکا اپٹکے والے مزیدار کلی گرے وا منگسکڑے وا تسبیح لاس کی بڑی والی دای چې وکتل چې دا په ځبن سره ویراغوي چې ځان له زیارت جوړ کړو بنجاري کاکا مرګ ان دې خاص کې زمونږ ځان له بابا جوړ کړو ځان له بابا جوړي چا یو جوړ کړو چا بل جوړ کړو میجوران و تماستی او دغه یو کی خرڅي اصحاب یکان و تماستی پاغي باندې پیسې ګټي شاباسي اغی نصارا دری آلیه نیولیو نو اغی کافر شو او دی زان لسوره نیولی انما اللہ الہ واحد بیشکا حاجت روا اللہ دی کیو پاک دی اللہ یکون لو ولد دی خبرنا چشی دلو نائب اللہ رو اختیار دیگا چی بردیا چی خطا وَقَفَا بِاللَّهِ وَكِيلَ وَقَفِ دِي اللہ ذمہ دار باق نکی مسیح چشید بند دا اللہ او نملائک چنیز نکانی دی اللہ تا او چاچ باقو کر عبادت دا اللہ نا زان غٹو گانا زرد چپورتا وکو دی لرا اللہ تا غنڈ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا جا گسانی چی ایمان لار ایمان سے چه مسئله توحید و منلا او عمل یوکن نیک پورا بورگی دیلوا جنود دائی او زیاد بکی دیلوا بل فضل دا اللہ دیدار میں نصیب شی او ہر جا کسانی چاہی باقو کر عبادت دا اللہ نا او زان غٹو گانا زرد چه سواب ورکو دلرا سزا دردنا کا وبنم میدی ځان لرا بلل الله من سوک دوست او نو سوک امدادی اس ترغیب ورگئی قرآن کریم تا یا ایوہ الناسو او خلقو قد جاءکم برحان من ربکم تاکی سراغان تاستا دلیل طرف دربستا سنا اور اولی منگا تاسو کرنا خیرا مادر ترنا اولی دل قرآن او دلیل در تراغ نبیان تاسو نافرمانی کوئی سورہ مائدہ پینلسم آیات کی قرآن ترناوے لیا سورہ مائدہ آیت نمبر 15 گو رئی پینلسم قرآن تے رناوے لیا چرنا رالا یا لئی کتاب قد جاکم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين تاکي سراغ صدا الله طرفنا رنا كتاب خيارا رنا كتاب خيارا قرآن تے رنا لیا رنا ورسغنی بطیاری کے روانی اڑون دی دای سر رنا دای دا قرآن نا خبرو ادو دران بو ادو نم بو ورپوری او دا وزارت عثمان او دا وزارت اعلا او دا دی پتم بو و قرآن باندې قرآن ویل نشل سرنا
چې قرآن بیوی ان اعطینا کل کوثر ان لک شانک اوتر شابه دا اوتر بچی وایا قرآن هم نشوی دی اچھا با سورہ اخلاص ہوئی نو اغبا گڑی وڑی وی دای لیڈرانی و دای مشرانو اذا کان الغراب سواد قوم فیادیم سبیل الحالکینا چیزا قوم مشرکار غیو دو دیران لاری ورتخی چی مشرانی کارغانی دو دیران لاری ورتخی نو ورتسخیو چی قوم مشر داسی چی اگر قرآن نا خبر دے دی پا قرآن سپو قرآن والا و تکمکل خاری دل او اللہ قرآن والا تو خیاروی اولائک هم اولو الالباب دادا عقل خاوندان دی او اگر بی عقلا اگر اڑندی باغا غل غرطولو باندی قرآن آیت نشویلے یو صورت نشویلے دا قرآن نا خبر ندی امر پتائی اختدیو ذکر اذا کان الغراب سواد قوم فیادیم سبیل الحالکینا چو قوم دا غی مشرکار غیو بیاوتو دا لا چو لاری خی بیاوتو دیران لار خی نو دا مشرانی نو حضرت عائشوی عن المرء لا تسأل وسلم قرینه فکل قرین بالمقارن تقتدی دا سڑی تاکو سمکو چده سنگ سڑے دا اغد مرگرو تاکو سوگا چه مرگری سنگتی فَإِنْ كَانَ ذَا خَيْرٍ فَقَارِنُوا سُرَعَتَانَ وَإِنْ كَانَ ذَا شَرٍ فَجَانِبُوا تَحْتَدِي که مرگری خی نتو ورسر مرگرتیاو کا او که مرگری ناکاری زان دنو ساتا زکا پختانوی دنی خیار ساندائی دبل کلی دلا چوئی نپیجان استاد کلی دلا سر بی دوستی ایجے مشر داسی نو اگشران بی لاسی بیا اید قرآن نس خبری دارنگی سورہ شورا دو پر مستمعاتو گو رئی وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ دارنگی منگا تاتا وحیو کا دروح اخبر طرفنا دروحن علاج منگا طرف لے گا قرآن دروحن علاج دے ما کنتا تدریم الکتاب والایمان تنبوی دے چه سنگی بیان کتاب او سنگی بیان ایمان ولیکن جعلناه نورا نادی بھی من نشاء من عبادنا لیکن گردو لے منگا قرآن لرنا لار خیب بدے چاہتا جن منگا خوشی نماد بندی گاننا زو ترنا اخیمان دیرنا تراؤزی دارنگ دلتا کیوں موئیو چدا رناوا یا ایوہ الناس و آخرکو پتار سران تاست دلیل طرف درفستا سنا وانزلنا الیکم نورا مبینا راو ملے گے تاسو در رواح خیرا فاما الذین آمنو ہر چاہ کسانی چگئی ایمان رڑ پا اللہ او منگولے اولا گولے پا قرآن زرد چدن نمکی دے گرا اللہ پخبل میرا بانائی کے چپا اللہ ایمان رڑو او منگولے پا قرآن اولا گولا اللہ عزب پخبل میرا بانائی کے دنکم نو دا اللہ وعدہ خود دروغ نوا چه قرآن باندی کلک شو ایمان دیرالا و قرآن باندی منگو لگولا اللہ زبد اخبر میربانائی کی درنا کما وفضلنا بفضل کی فضل اطلاقی کی بمال رزق حلال سڑیت جماعت نوزین وغوئی اللہم انی اسالک من فضلک اللہ استانا رزق حلال غارما نو اللہ وی رزق حلال بم ورکم خپل مهربانای کې به اندنه کم او سم لار باندې به مضبوط کم ويهديهم الى صراط مستقيم او مضبوط بکی دی لرا په خپل طرف ته بلارنیغا یستفتونک اوس بیا تنوین په ما سبقا چونکه صورت کې حقوق بیانول
د ښځو د یتیمانو د بیوقوفو حقوق بیانولو یستفتونک تپوس گئی ستانا د حقوق د خلقو ویا الله حکم گئی تاستا په باره د میراث کې کلالا هغه سړی میراث یا هغه مال میراث ان امرؤ هلاکه کې یو سړی هلاک شو او نوی دلره اولاد او دلره وی خور الاتی یعنی حقیقی خور فلاها نیزو ما ترکا نو دیر بارا نیم دا لسلی چی پر خودیوی او دا سڑے با میراث وړي د دې خور نه کنوی دلره اولاد فإن كانت اثنتين نو کوي دا خويندې دوا نو دای لپاره دوه درمي هغه نشي پرې خولېږي وإن كانوا إخوة رجالا او کوي دې نو خويندې رجالا ونساء سړي او ښځې فلذكر مثل حظ الأنثيين نو د پاره د نارینه په شان د دوی سور زنانو ده دوه خويندې یو ورور دی مال با دو ځای شي نیم د یو او نیم د بل دوه خويندې د یو ورور برابر دي ځکه خور د پلار نو مثالي او د خاوند نو مري نو پلار څنګه ولال دي پورا کړی دی فلذكر مثل حظ الأنثيين د پاره د نارینه په شان د دوی سور زنانو ده يبين الله لكم أن تذلوا بیانی اللہ تاسو تنور احکام ان تذلو یعنی اللہ تذلو چه خطان شئی تاسو سنچ دا احکام در تاویف دا کور دا اصلاح دا یتیم جنائن رواغست یتیمان لمحال ورگئی یتیمانان جنکو سر انصافو کئی خزو لمحر ورگئی بیوقوف لمحال مخوری یو ذکر گو چه معاشره سمشی د بادشاہ د رعیت احکام ذکر گو سنچ د اسلام د معاشره دا احکام ذکر کئی دغه سنورم درته ذکر کئی یره د پبلک لایف د پاره اصول پکار دي د خلکو د ژوند لپاره اصول دا قرآن ویلې تراشه وګوره کنه چې د خلکو د ژوند اصول خولي دي ته په قرآن خپل ژوند برابر که چې ستا ژوند د خوشحالۍ شي ته په قرآن باندې ملک برابر کا چې ستا بل قانون ته حاجت پاتې نشي دا څه قانون دی چې پنځمه دفعه باندې اسمبلی ماتې شوې نو په شپږمه دفعه باندې آیین مات کړ نو دله سزا ورکوي جیل دی واچوي نو اومه دفعه به بیا څه بل شي داسې یا بیا سوی یا بل سوی قانون و آئین آغا دی چگا اللہ را لے گلے ذکر علامہ اقبال وی تو نمیدانی کے آئینی تو چیست زیر گردوں سر تمگینی تو چیست تو نمیدانی کے آئینی تو چیست زیر گردوں سر تمگینی تو چیست تا دبتنی سستا آئین سشیرے دلیشن اسمان دلاندے کتاب زندہ قرآنی حکیم حکمت اولا زالستو قدیم آدھا کتاب دے چل دے حکمت لا زالو قدیم دے بل قانون و بلائن تا دے مسلمان سے ضرورت دے پدی کے طول احکام بیان کری علامہ اقبال زکوئی فاش گوئے امان چه در دل مزمارست این کتابی نیست چیزی دیگر است صفا غردواما آغا خبره چه زمازل که پرتوا این کتابی نیست چیزی دیگر است دایوان کتابی دایو ناشنا شده چون بجا در وقت جا دیگر شود جا چو دیگر شد جا دیگر شود کلت صدار زلطا کچی طول بدن کی انقلاب راولیه چو بجا در وقت جا دیگر شود جا چو دیگر شد جا دیگر شود اچھیو تن کی انقلاب راولی نو طول دنیا کی انقلاب راولی یو شیخ القرآنو او طول دنیا کی انقلاب راوستو رسمون ختم شو رواجون ختم شو شرکیات ختم شو بدعات ختم شو یعنی بدے ملک کے مرے باوشے
نو اول به مولای لامبی د تختی الوا ولا راړه نو د تختی الوا دی ولا راړه نو مولا باندې تماستو پاغسخا لاسو مولا لګې مړی لګې پیستینجام کړو او بیا باغ الوا تکي ناس نه غډې خوړه نو بیا دې د مړی سامان راړي نو د مړی سامان دا جامې دا پیزار دا پټکي هغه به راړو وی به دا چې چاله امبول نو دلې ورګي زون دې علاقه کې مولا غوي مولا وته وي یاره دې چاوي چې تمړې کې لامبول دا سوچ کې شو یو می لامبول دا وی وته وي څنګه وی هغه می لامبول خو بیا پستومانو میولي یمره میولام دا دې خېستا پانی وي ما چې دا دراکی چې بار راوته ما هغه پانی بل مولا چولې وي یو سره لراله یوه تمی چورو غلط ځای پکې اوچ پاتې شوی وی بیا رالما وی د مړي لاس مې راوغه چې په خپل دغه مې راخه ما چې قیامت کې راته دا ونوي چې ما تعالی په لاس کې راکړو دا دغه له مړي لامبوله دا به حیايي وه دا تختی الوا یو کړه دا د جمعې د شپې الوا دا څلوېښتي چهلم دی چهلم بنی اسرائیل د سری عبادت کړو سالوی خره دی دی به هم چهلم کو دا بنی اسرائیل د دې رسمونو او رواجونه د جمعې په شپه به دیګ پخېده هرې جمعې له دا ولې د مړي روح راځي په بلای ناست دي نو دی به دیګ پخو دین اخلاص کړو یبین الله لکم الدلیل بیانې الله تاسو ته نور احکام دې لپاره چې خطا نشئ تاسو والله بكل شيء عليم او الله دې پاره شیدان دې پوها سورۃ 3 اوله ایسا کې و 500 آیاتونو او پای کې شپږ احکام بین رعیت چې هغه سره اصلاح راتله په من رعیت کې دویم ایسا تر آیت نمبر 135 115 او پای کې نه احکام بین رعی و رعیت د بادشاہ او د رعیت چې د حاکم ذمہ دارای به صحیح او د رعیت ذمہ دارای به صحیح او دریم سات یو سل شپږ دیرشم او پای کې زواجر فرق ثلاثه ہوتا مومنانو ته اهل کتابو ته او منافقانو ته او سورته ختم کړه یزانو کوي